باران لونا گوند چې وچه کړي د المر د دې باران لونا او خیبر ازیر دې پر زوی لاره پریم بندوا په ډیر امید مغوړولې د ارمان لونا زما د بخت ستوره ختلې د پخ په لمن په بلالي غک خوراو مد اذان لمنه لهند زر ل افغانستان نه چا سر نه دی وړي لهند زر ل افغانستان نه چا سر نه دی وړي هر چا تری خپل برخه وړي د تاوان لمنه ما د جندینه د ترنک تر غاړي ورسوي ما د جندینه د ترنک تر غاړي ورسوي د مارګلې نه غزو متر بولان لمنه د ګلاب رنگ سور دی زما د وینو رنگ هم سور دی په وینو سره د هر پښتون د تر بغلان لمنه زما پښتون لالې به دې ملک ته تاوان نه راوړي د ګلاب رنگ سور دی زما د وینو رنگ هم سور دی په وینو سره د هر پښتون د تر بغلان لمنه زما پښتون لالې به دې ملک ته تاوان نه راوړي د سر په بیا بساتی د افغانستان لمنه د سر په بیا بساتی د افغانستان لمنه د مرګ ردیب ته مې سلګۍ را رسېدلې ده اوس هغه چاړه مې تر مرۍ را رسېدلې ده اوس د زړه خبرې مې لا هغسې په زړه پاتې دي راویښوم هغه وګړي چې وده پاتې دي پوخ یمه پوخ زه په یو پوخ کپس کې ژوند تېروم لکه مارغه په یو سرپوخ کپس کې ژوند تېروم سوچ پښتون یمه قرار به تر هغو نه لرم د خدای په هر تزمکه حق ته اوسېدو نه لرم تر سوچې دې دین او مذهب ته وفادار یو مونږه لکه سید قطب او منصور به سرپداری مونږه تر سوچې دې هور هوره کې پورې رڼا پورې وي نو تر هغو به یو وژونکی تور په ما پورې وي کله چې مونږه د دې خپل دین او مذهب نه تیر شو کله چې مونږه د پښتو حیا او ادب نه تیر شو نو د اساس او د قانون وینې به نه بهیږي امن براشي د پښتون وینې به نه بهیږي نو سوات خیبر وزیر مسعود شوال وژنه کیږي دا په لوی لاس ته پښتانه نسل وژنه کیږي ای دوی غواړي مونږ له سیاست او اقتصاد وباسي دوی د تعلیم وکړي او مونږ له سواد وباسي قدر پکار ده د دې وخت ارزښت لاس واچوي جرند په وار نه د بیواره وخت لاس واچوي گریوان خو پریک دا منگ دا ټول وجود اختیار ور کرده دا جوارگر لالی پا لاس مستن اوتار ور کرده گریوان خو پریک دا منگ دا ټول وجود اختیار ور کرده دا جوارگر لالی پا لاس مستن اوتار ور کرده حقا وعده کرده لوزون پا یخ ولی کل شول بیا بوران نشی پا یو طور کان سخت ولی کل شول حقا وعده کرده لوزون پا یخ ولی کل شول بیا بوران نشه په یو تور کانی سخت ولیکل شول کړنا لمنګ سره په دې عهد پیمان شویدا مونږ سره ژوند د ودان افغانستان شویدا اثبات لرو مونږ سپینګری او ملایانو کړي دا هوکړه لیک مونږ سره دین استو بشرانو کړي دین او مذهب پښتو په درې واره خوندې وي پکې کسو کې نه مانی هغه خلک بنوي پکې دین او مذهب پښتو په درې واره خوندې وي پکې کاسو کې نه مانی هغه خلک بنوي پکې او سنې کړه نه د بخاوري په تاوان کې نه دي انجنیر صاحب موجبا او سنې کړه نه د بخاوري په تاوان کې نه دي د جمهوریت په یو افغانستان کې نه دي اوسنۍ اوسنۍ کړنې د خاورې په تاوان کې نه دي دوه جمهوریت په یو افغانستان کې نه دي متل دی لوی واړه شول واړه خلک شول بالا کوداله د لالا وهي نورې دی عبدالله متل دی لوی واړه شول واړه خلک شول بالا کوداله د لالا وهي نورې دی عبدالله باید روخانه شي چې څومره مسلې شوي دي والي صاحب باید روخانه شي چې څومره مسلې شوي دي د دیوالو تر شا چې څومره معاملې شوي دي مونږ یې نه منو که حق او کچا ادا کړی دا چا چې د بل سره زمونږ د سر سودا کړی دا وږی او لوس د مرګ په درد د مبتلا پروت یم باید آزاد ما باید پر پښتونخوا پروت یم
وګه ډاکټر صاحب املا وګه او لوچو د مرګ په درد د مبتلا پروتیم باید آزاد ما باید پر پختونخوا پروتیم سل ځای ناس د پلار ګټه ته بادشاہ لزانه مو جوړاوه د احمد شاه زوی تیمور شاه لزانه مو جوړاوه ناس د پلار ګټه ته بادشاہ لزانه مو جوړاوه د احمد شاه زوی تیمور شاه لزانه مو جوړاوه سل ځای قرض او سل قتلونه اخر او بخل شي د تاریخ قرب سر قیامت پورې او نه بخل شي مړی هم محکمه شوی لکه ویخ قرضداري نه بخو نه به بخلی د تاریخ قرضداري نو تاریخ د همدې خلکو تندې در سره لیکلا سیاست او د سوال لاندې ازادي در سره لیکلا د انقلاب او تا تاریخ او سیخ کې وټوم بلو بیا جهادي بازی پرې کو سیخ کې وټوم بلو افغانستان د بارود په لمبو کې وسو زمون ګرمان د بارود په لمبو کې وسو د همدوی شول د وطن دوی هم چونان راوستي چا ورستان وستي او چا امریکایان راوستي پرمنګ ملکونه ورانوي او جوړوي پرمنګ بارود را چلوي او چلوي پرمنګ منګ ته په وی پشا جګړې ته مو په دادو باسي د واک ویش په وخت کې ولی موږ له یادو باسي پرمنګ الزام دی چې د بل ژبې تستنی وهي ولا خلو شي ګورور مریض مستعصم معلوماته پرمنګ ملکونه ورانوي او جوړوي پرمنګ بارود را چلوي او چلوي پرمنګ منګ ته په وی پشا جګړې ته مو په دادو باسي د واک ویش په وخت کې ولی موږ له یادو باسي پرمنګ الزام دی چې د بل ژبې تستنی وهي سپلاکا پرمنګ الزام دی چې د بل ژبې تستنی وهي لعنت پر هغه چې پراته څوک لوري وهي مسعودی صاحب پرمنګ الزام دی چې د بل ژبې تستنی وهي لعنت پر هغه چې پراته څوک لوري وهي ټول چې هر څه کوي و دې کې پروا نه کوي تولوچه هر څه کوي ودی کی پروا نه کوي څوک پرې نیوه کده تاسو په د پاشا نه کوي خو تر غوا خلاند ته شمشاد او د ژوندون لیکنه د بینوا او خبريال او د خبرګون لیکنه تولوچه هر څه کوي ودی کی پروا نه کوي څوک پرې نیوه کده تاسو په د پاشا نه کوي خو تر غوا خلاند ته شمشاد او د ژوندون لیکنه د بینوا او خبريال او د خبرګون لیکنه د سیاست او د تعصب ظاهر خوړلې ماران چا ویل چې موږ په لستونو کې ساتلی باران ما په سکړی دل مونځو امامت نه بخما ویني بخما خود اوخ کو قیمت نه بخما یم روان د هغه اوخ کو انتقام اخلم زم د نړۍ د ظالمانو په سربان اخلم بده وای ک په کار سو کې پغلا را کوي طالب حکومت کوم سفارت مار فن خارا کوي په ورځو ورځو ک نړۍ غو خیا غټه خرما ولا تر اوسه د تنا کول اسو غټه خرما و دی وای ک په کار سو کې پغلا را کوي طالب حکومت کوم سفارت مال تن خارا کوي په ورځو ورځو ک نارای غو خیا غټه خرما ولا تر اوسه د فرا کول اسو غټه خرما د پیښور پختون ولست سلامونه کوو له هم پالنې مو نړۍ مننه کوو ستا پر وجود د لګېدلې هر پر هر نه لګیا له چار صدی سوات مردان او له خیبر نه لګې زړونه وران چې کابل څوک په خبر ورانوي چې څوک داستا او یا څوک زما د زړګې سر ورانوي خو پاکستانی سیاستمدار دی نور غوبل نه کوي فضل الرحمن په خوله دې موږ د نور کنزل نه کوي پاکستانی سیاستمدار د نور غوبل نه کوي فضل الرحمن په خوله د موږ ته نوخ کنزل نه کوي فضل الرحمن موږ ته راشن او مواد نه راکوي موږ ته د نور پیتو د جهاد نه راکوي فضل الرحمن د اول خپل گریوان ته سرخ کتکړي پر پرونی کړي حکومت د لګ نظر کتکړي پښا ګډا سود او شراب ولې نه بندول د شریعت خلاف اسباب ولې نه بندول زه خود به مړی په یو ورځ کې پړسوب کړی وي خود به مری په یو ورځ کې پرسوب کړی وي چا چې د بل د بیرغ سویری لاندې خوب کړی وي نه په عرب نه په عجم کې بل ممنون پاتې دی د پیغمبر اصلي وارث اوسې پښتون پاتې دی خود به مری په یو ورځ کې پرسوب کړی وي چا چې د بل د بیرغ سویری لاندې خوب کړی وي
نه په عرب نه په عجم کې بل ممنون پاتې دی، د پیغمبر اصلي وارث اوس یو پښتون پاتې دی. زه د خاموش اکثریت غیرتی ژبه یم، د ابراهیم علیه السلام ملتی ژبه یم. زه په پښتو پښتون پالنه باندې سر ورکوم، د ابراهیم ملت پالنه باندې سر ورکوم. زه د تالوت او د جالوت نه زمانه اخلم، ترول داود علیه السلام نه سرچینه اخلم. ارزښت زه د خاموش اکثریت غیرتی ژبه یم، د ابراهیم علیه السلام ملتی ژبه یم. زه په پښتو پښتون پالنه باندې سر ورکوم، د ابراهیم ملت پالنه باندې سر ورکوم. زه د تالوت او د جالوت نه زمانه اخلم، ترول داود علیه السلام نه سرچینه اخلم. ارزښت لري هغه ډارنو او کافر خلکو ته، ژوند هیڅ ارزښت نه لري ما او زما په څیر خلکو ته. ډیر نه منونکي د تور لڅلې وغورځول، بلا مغرور د غرور لڅلې وغورځول. هم سکندر او اپلاتون او سقرات وژني، زه یې پې مړ کړم، اوس زما د سر جلات وژني. ته زموږ ستونزې حل کوې شې د شنه چت باداره، ای د دې ټولو بادشاهانو نه اوچت باداره. هم بهانه کوم، هم خپله بهانه سړوم، ستا په نامه ستا په سلویې خپله سینه سړوم. د ژوند او ځواک مالکه خوله مو درته نه جوړېږي، ټولواک خپلواک مالکه خوله مو درته نه جوړېږي. ابر قدرت مو دومره لوی دی چې سرحد نه لري، پر موږ دومره رحم کړی دی چې حد نه لري. ته یې لري او دې فقیر ته دې ښه زیات واچوه، د دواړو لپو په کچکول کې مو خیرات واچوه. جنت جنت فقط د لالچ او د هوس کور دی، حورې غلمان شراب کباب او د هرس کور دی. موږ خو مالکه فقط تا او ستا رضا غواړو، له تندرونو عذابونو دې پناه غواړو. ستا پر رضا باندې موږ تو اکړې شیرینې وینی، دا وینې وینې بدن ستا په لار کې وینې وینې. پر موږ رحم وکړه، نور مو امتحان ماخله. پر موږ رحم وکړه، نور مو امتحان ماخله. د بغاوت او سرکشۍ رانه تاوان ماخله. توبه به نه وي خو له موږ نه یې په توبه ومنه، دا سر ټیټی مو رانه ربه په سجده ومنه. د عثماني امپراتورۍ دبه او دوران راکا، د حنیفي فقه ودان افغانستان راکا. اختره اختره زه به دې سندره کما، په اتڼونو به دې غره کما. راشه دا شونډې خولک وخندوه، زه یو راځې دې زلی وتخنوه. دروغجن نه دی پرشتي اختر دی، خو په موږ نه دی په بل چا اختر دی. دلته چې راشي خپه نیولی تیر شي، سای په سکندو وي غلی غلی تیر شي. نو سبا اختر دی، چارسدی ته بوزو، د پیر بابا صاحب میلې ته بوزو. په پښتنو باندې اختر راغلی، د پښتونخوا په لر و بر راغلی. لا آزاد نه یې په اختر څه کوي، په پیر بابا او په خیبر څه کوي. نه به لاس رکم، نه میلې ته زما، نه پیر بابا، نه چارسدی ته زما. که دلته نه وي ننګرهار ته بوزو، د مهترلام بابا مزار ته بوزو. خوا کې کونړ مخ کې لغمان دی، د کابل تک زما ارمان دی. نشته کابل نه ننګرهار شته دی، نه یې د غاړې هغه هار شته دی. ځوانان اوس هم لا جنګونه غواړي، پیغلې دلته خیراتونه غواړي. زو به ګردیز غزنی قندار په لورې، د احمد شاه بابا مزار په لورې. زو پکتیا کې لږ دمه به وکړو، د میرویس نیکه روزه به وکړو. دا ته په خوله کومه وینا لري، چپ شه زیارت کول ګناه لري. دلته هر ورور د ورور تربور ولاړ دی، هر منجاور په وینو سور ولاړ دی، هر منجاور په وینو سور ولاړ دی. اختر ته بل نظم و وایا. رښتیا به وایي، رښتیا اختره. اخره قسم په خپل ښایست باندې، ستا د راتګ د هر کلي په خاطر مونږ کړې رنګینې د خپل کلي کوسي. تا خپل رنګین مازیګر چېرته پرېښو؟ ما د بادار نه پیسې قرض اخیستې، څیرې ګریوان ته مې تڼۍ راوړي. ای سنتي پیغمبري اختره، مونږ هم جوړو د آدم له خټې. ډېرو قیدیانو ته بخښنه وشوه، ډېرو ګناهګارو ته رخصت ورکړی شو. مونږ لیونې په ثواب څه پوهېږو چې د دعا په وخت دعا وغواړو؟ مونږ خپل ارمان په خپله خپو لاندې کړو. ستا څه پروا لرو رنګین اختره، ستا څه ګناه نشته. په مخه دې ښه، مونږ پترتي په ویر لړلې ناست یو. او اختره دواړه پیسې لاس کې نیسه، دلته پټکي دلته خولۍ پرتې دي. دا هدیره نه ده، زمونږ کلی دی. دلته تنې دلته کوپړه پرتې دي. احتیاط کوه سپینو جامو باندې، مونږ د سور رنګ تخم زیات کړلی. څه وکړم سوکرم؟ لاړ شم د بازار په لورې که د شهید لالا مزار په لورې؟ دا ماشومان د دیوالو خواو ته ستا په دلي ورځ نه هر پاتې دي. دا اعلانیه د یوې مور د خولې ده، سا اورم سا اورم په غوږو باندې.
دا آدم زویا دا هوا لورګانو راشي سپو زلیخا خرسیگی دا خستو قیمت ستاسو پلاس دوار وړو بچو شور جوړ کې مونږ موږ خيو مونږ ډوډای نه غواړو مونږ د مور د څنګه مو پیلاوي سو د یوسف خریداران راغلل چا د هوا لور په ساتنه بوتلا اسمان د برننداري کولی زبکا خاموش او د حکم تابع او اخترا دا مبالغه نه کوم دا چې سوزل په دغه خار کې وشول اخترا مونږ ته دعا وغواړه د عرش کرسی د اسمانو مالک نه مونږ د دې پر مخ چر تلړ شو هر ځای کې مونږ خلک پکانه ولي اخترا داسې منصوبه جوړه کا چې وبا راشي مونږ د ټول تباه شو یا د عیسا د اسمانو راکوشي دا د دجال بچي او مونږ د بیل کړي یا حنی پسې عبدالاحکارو سره چې زمونږ ګریوان د ظالمان خلاص کړي لږ وګ نیوم ډېر ډېره مننه لا خغلی متی ولا تراب لا گنو